د مصوف انسان یو مثال ورکړی د سبا بل سبا چې کې ډېر ښکلی مثال دی په توجه سره واورئ. وایي د ده مثال داسې دی چې د ده ضرورت دی یوې ونې ته چې هغه پرېږدي. یو سړي ضرورت را پېښ شو دې ته چې یو ونه ده هغه پرېږدي د ویښ نه یې وباسي. کله چې دی د ونې له ورغې هغه ونه ډېره مضبوطه وه، هغه ونه مضبوطه وه. لکه یو سړی اراده کوي زه دینداري کوم، خو چې دی د دیندارۍ ته کله نږدې کېږي که نه شیطان یې ورته نه پرېږدي، دا خو ډېره ګرانه ده او دا به څنګه کېږي او دا به څه کېږي. دغه شان دې سړي ته دا ونه ویسته او پرې کول دا ورته ډېر ګران شو. نو یې داسې کار به وکړو بل کال له ورپسې بیا راشم. ونه خو په دې ایزي ده، ونه چېرته تلې ده تختي ونه، تختي خو نه که نه، لکه څنګه چې بعض وي دین چېرته تختي خو نه. دین خو موږ ته ډډه لګولې ده، موږ به په خپلې مرضۍ مطابق بیا چې کرم چروت برابرو بیا موږ دین له ورځو، دین څه تختي خو نه. دا سړی وایي دا ونه خو هسې هم په دې ځي ولاړه ده، اوس پې زما اوس نه رسي، پرېږدو بل کال ته. بل کال نه چې دی راغی نو د دې ته سوچ نه و کړی چې څومره په دې ونه باندې وخت تېرېږي نو دا ښه مضبوطېږي. څومره چې په دې ونه باندې وخت تېرېږي ښه مضبوطېږي. او دې ته هم سوچ دې کمقل نه دی کړی، او څومره چې د ده عمر ډېرېږي دی کمزوری کېږي. نو که ده تېر شوي کال دا ونه لرې کړی وی نو بدن هم برابر و، ونه کمزوري وه په نسبت د دې کال. که چې څومره په ونه باندې وخت تېرېږي دومره هغه مضبوطېږي، دومره د هغې جلد ښه کلکېږي. نو ده څومره تاوان وکړو، دو خبرو ته دې قمقل سوچ ونه کړو چې را روان کال له خو دا ونه به داسې نه وي څنګه چې اوس ده. دویمه را روان کال له به زما هډوکي هم داسې نه وي څنګه چې نن دي. دا ډېره د سوچ خبره ده. موږ چې دا وایو چې سبا بل سبا که نه، سبا څه پته لګي. او که سبا راغی او ما ورته ووایو نن په شان به یو، دا مال چې کوم الله را کړی دی موږ له موږ سره شتي نن د دې څه پته نه لګي، دې سبا نه وي. دا روغ صحت او حدیث کې راځي که نه چې دا غنیمت وګڼه. دا روغ صحت دا نن چې موږ سره دی د دې سبا هېڅ پته نه لګي. د ځواني روانه ده تېرېږي لکه د بادو په شان ختمېږي. دا زور په دې اډوکو کې دا به سبا داسې نه وي. او قسم پرې ته خورم چې سړی یو لحظه محسوسوي کله چې د بدن کې کمزورتیا راځي. او موږ محسوسه کړې ده، موږ ټولې محسوسوو، خو ځان هم په زور غافله کړی دی چې نه شیشه کې ځان ته وګورو که نه نو په زور هسې ځان دوکه کوو چې نه زه د مخکې نه ښایسته شوی نه یم، د مخکې نه اوس لږ تکړه نه یم، دا مټې مې لږې ګټې شوي نه دي، زور را پکې ډېر شوی نه دی. دته ښه پته وي چې دی کمزوری شوی دی یا کمزوری کېږي، خو د هسې د ځان دوکه کولو دپاره دی شیشې ته چې وګوري نو ځان داسې ورته هلک هلک ښکاره شي. او چې بیا پکې ویښتو له رنګ ورکړي او ځان داسې په زور هلک کوي دې ته خوشحالي. دا موت ته هسې ځان په زور دوکه کوو، نور حقیقت موت ته ښه پته ده. نو سبا به دا اډوکي هم کمزوري، سبا به دا بدن هم کمزوری، سبا به او سبا کېدای شي دا ژوند نه وي. نن ما تا سره وخت هم شتې فارغه، کېدای سبا دا وخت نه وي. موږ ګوره الحمدلله 2 میاشتې یا سره پاسه 2 میاشتې د الله کتاب ته ناستو، ویم الله دې زموږ نه قبول کړي. را روان کال به یو هېڅ پته نه. اوس دا موږ ته پته نشته چې په دې ناستو کې یا په دې اورېدونکو لیدونکو کې به د چا دغه اخرنۍ دوره وه، خو داسې موږ سره شتي چې دا د هغوی اخرنۍ دوره وه. بیا هم یو کوشش یې وکړو، یو محنت یې وکړو، ویې کړو عمل. خو چا چې دا دې ته پرېښودي چې بیا به یې وکړو او به یې کې یو کال دی په منځ کې څومره لوی قمقلتوب یې کړی دی، څومره لوی قمقلتوب یې کړی چې دی به یو کال دی ژوندی دی به بیا د الله کتاب ته کښېني، یو کال بعد به بیا دی کښېني. اراده هم ده وي، اراده را روان کال له مته وي سمه اراده ده، را روان کال له کال یعنی معمولی قصه هم نه لګي، داسې هم نه وي چې ورځ بعد یا هفته بعد یا ګنټې
کال بعد به زه کښېنمه. دا قصې پرېږدئ، دا سبا بل سبا. زمونږ دا سفر نه دی کوم چې موږ روان یو پکې. سبحان الله ناشنا سفر په دې دی چې دا په یو حال نه ودرېږي. لکه دنیا کې چې موږ کوم سفرونه کوو په دې سورلۍ باندې، هغه کله موږ ودرو، موږ یې ودرو. په لاره کې ګاډی سیټ ته وده شو، سفر ودرېږي که نه ودرېږي؟ خو د آخرت ته چې زموږ کوم سفر دی دا سره ودرېږي. موږ پکې وده شو، یعنې عجیبه دا ده، موږ پکې وده شو. 8 ګنټې یو سړی وده پروت و، ګوره سفر روان دی. موږ پکې ویښ شو، سفر روان دی. که ولاړ یو سفر روان دی، که کینو سفر روان دی، که رورو روان یو سفر روان دی، که منډه وو سفر روان دی، که خوراک کو سفر روان دی، که څښاک کو سفر روان دی. الله اکبر، دومره عجیبه سفر دی زموږ ته چې په یو حال نه ودرېږي. او څومره ارمان کوو موږ وایو چې لږ ودرېدی، کوو نه ارمان؟ دا کله چې سړی په طاقت کې، په زور کې، په ځوانۍ کې، د ده لوی ارمان دا دی چې زما دا ځواني دقه شان پاتې شوې. پاتې کېږي شئت ام ابیت، که ته یې غواړې او که ته نه غواړې، دا سفر په تا روان دی. ښه څومره یو سړی خیال وکړي، کله سړی داسې وکړي یعنې ځي په ډاکټر پسې او دوایانې او کریمونه او چې د ده دا ځواني څه نه څه څه شي پاتې شي، لږه پاتې شي، لږه اوږده شي. اوږدېږي نه اوږدېږي. دا ناشنا سفر کې مو ته روان. د کمې ورځې نه، د کمې ورځې نه دا رحله او دا سفر د هغه وخت نه شروع شوی دی، د کله نه چې موږ د میندو د خېټو نه راوتي یو دې دنیا ته. یو سړی راووتو، د یو ماشوم د مور د خېټې نه راووتو، او چې کله راووتو په ژړا شو، ځکه چې د یو ځای نه جدا شو چې په هغه ځای کې د یو څو میاشتې تېرې کړې وي. بیا د دنیا سره دومره عادت شو، د دنیا هغه رڼاګانې ولیدې چې طبیعت یې پکې برابر شو، او بیا پکې روان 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 تر دې چې اچانک به ده پسې د الله له طرف نه ملایک رالو، او د سفر هغه په دې ځای ختم شو. دنیا کې چې د کوم سفر و هغه دلته ختم شو. نو که چېرته د ده سفر په دې ختم شي چې الله د نه راضي شوی، بیا خو یې ګټلې ده. او څه به یې ګټلې ده؟ چې وما عند الله خیر وابقى للذین آمنوا. الله وی د الله سره چې څه دي هغه غوره دي د مؤمنانو لپاره، او د وګټل هغه څه چې هغه څه دي هغه غوره دي. دنیا دقه شان روانه ده، که راحت ده او که سخته ده. او موږ نږدې ورځو کې تفسیر کې په سورة الانشقاق کې ویلو یا ایها الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیه. ای انسانه ته په یو محنت او کوشش کې لګیا روان د الله طرف ته، او ملاقات به د الله سره کېږي. موږ ټول په یو، هر سړی په یو کوشش او محنت کې لګیا دی، اگر که کوششونه د ټولو یو شان نه دي. دا په سورة الليل کې الله رب العزت دا خبره ذکر کړې، ان سعیکم لشتى. الله وایي ستاسو ټولو محنتونه جدا دي، ټولو محنتونه یو شان نه دي. د چا منډه ټوله دنیا دپاره، د چا منډه د الله دپاره، یو شان دی. دا محنت دیم کوي، محنت دیم کوي. الله وایي محنتونه ستاسو جدا دي، سختي تېرول ستاسو جدا دي، خو هر یو انسان الغرض په یو څه کې لګیا دی، لګیا دی. انک کادح الی ربک کدحا، عجیبه دا ده فملاقی. او بیا به دا رب سره